وخت د کېږ د وطنداره څو کارونه درته ښایم وخت د کېږ د وطنداره څو کارونه درته ښایم تا چې څه را شروع کړي نیمګړتیا یې درته وایم اول سوچ وکړه الله ته بیا محمد رسول الله ته بیا د پلار لارې ته ځیر شه او بیا وګوره دنیا ته دا ټیک ټاک لا څه بلا ده دا لا کومه ناروا د مسلمان د که کافر د پکې جوړه یو غوغا د ټول په منډه ور روان یو ټول په منډه ور روان یو ټول ځوانان په ګډا کړلې توبه وباسئ خلکو بوډاګانې په ګډا کړل آخر سوچ وکړئ په زړه کې دا په کومه لار روان یو موږ باور وکړئ نامردو چې بس تاسو ته حیران یو له قرآنه یې راجي کړل پاک پاک زړونه یې ورتور کړل په ګلمخو انسانانو سپین مخونه یې ورتور کړل په فحشاو پسې ګرځئ وجدانونه مو تباه کړل د کاغذ په ببرسرو ایمانونه مو تباه کړل دا دنیا په ختمېدو د ته به څه ځان سره یوسې دا دنیا په ختمېدو د ته به څه ځان سره یوسې ته به څه وایې الله ته چې تور زړه ځان سره یوسې ته فلمو ته په کتو شه چې مو تا یې شاهدان یو دا دنیا یوه قیصه ده چې مو تا پکې روان یو نه د نیکو انسانان یو نه مو ښه چاته رسیږي نه د چا په غم کې اوسو نه مو څه چاته رسیږي زه په دغه مفکوره کې چې په لوټ را ژوندی کېږم او چاقو د ظلم واخلم او په ستونې یې ورکېږدم دوکاندار د لسو مال باندې اویا ځله قسم خوري ډریور په سړک ګرځي یو اتیا ځله قسم خوري نه مو ظلم دلته بند شو نه ظالم پکې راګیر شو څه ښه وایي وفت راغی شکر شکر دی چې تیر شو دا افت خو د سر وخوره نور نه پوه شه مسلمانه غریب ورور ته د لاس ورکه انصافداره شه افغانه یو خوا امن د مزي دي بل د فقر هنګامي دي بل خوا ښکلي انسانان دي په لاسو کې نشي دي زه حیرانه شم خدایه دا په څه بلا اخته یو مونږه کومه ګناه کړې دا په څه سزا اخته یو هر ځای ګورو زلزلې دي سیلابونه د خطرې دي زما د لاسه ستا د لاسه د معصومو جنازې دي څه ښه وایو رب زموږ دی په کافرو مهربان دی څه ښه وایو رب زموږ دی په کافرو مهربان دی نه یې شپه وي نه یې ورځ وي په هغوی باندې باران دی د مؤمن چې څه کردار دی په کافرو کې تیار دی که دا ژبه یې ګویا شوه کلمه یې په جار وي که د دین په لار روان شو دا ناره یې په جار وي زه یې وایم ته یې واوره دا سوچه مسلمانان دي بغاوت نه کوم خلکو باور وکړي جنتیان دي هغوی هسې هم کافر دي زموږ رزق په کردار ده د غنم قطره دانه هم واوره موږ پسې په شمار ده دولت یو ته په نامه کړي بارانونه یې پام ګوره رحم یې په یو دی عذابونه یې پام زه چې سپینې سپینې وایم ستا د لاسه به قتلېږم په دې پوه یم بارک زه چې یو ورځ به فنا کېږم ورځې د راتلو د انتظار نه مخکې د قیامت ورځې د راتلو د انتظار نه مخکې په ژوند ستومانه شومه اوس خوشحالي خوند نه راکوي ځمکه مې نه مني د ځمکې خلک مې هم نه مني خپلې ژړا سره بلد یم اوس نه ګوګنېږم خپلې ژړا سره بلد یم اوس نه ګوګنېږم د بدو ورځو لږو تندو نه اوس نه یېرېږم اوس د دې ښار په رنګینو کې مزه پاتې ده نه اوس د دې ښار په سړکونو مې خپې هم نه سوځي اوس د دې ښار د خلکو بدې ردې په ما هم نه لګي د دې کنځلو سره ځان مې بلد کړی دی نو اوس د دې ښار د هر موټر شیشه په شوق پاکوم اوس د دې ښار د هر موټر شیشه په شوق پاکوم چې چوک کې سر باده شي بله زه په منډه لاړ شم په یو لازه کې د موټر شیشه بیا پاکه کړم او خان په نیمه کښو شیشه کې لاس راوباسي او خان په نیمه کښو شیشه کې لاس راوباسي د داسې نور ته نه په شوق والم خوشحاله شومه او بیا په منډه باندې بل موټر ته ځان ورسو او بیا سالار صاحب بیا په منډه بل موټر ته ځان ورسوم داسې یو ورځ به هم په دغه چوک کې اشاره سره شوه ما منډه کړله یو تور موټر له مې شیشه پاکه کړه او سمدستي زه بیا ډریور له راغلم یو تور موټر له مې شیشه پاکه کړه او سمدستي زه بیا ډریور له راغلم بسین صاحب د رخصتي سیټ شیشه ښکته کړی یو ښکلی ماشوم د هغه لاس کې ایسکریم ما ترې ونیولو ما ایسکریم پسې موټر د لاس ور ښکته کړلو
دروازه کې ډریور پورته کړه شیشه د موټر زما لاس وخوت شیشه کې زه په چغو شوم دغه سخت اشاره خلاصه شوه موټر روان شو دغه سخت اشاره خلاصه شوه موټر روان شو زه یې په ځان پسې راښکم تر ډېرې نه مې چا چغې اورېدې نه مې چا ویر اورېدو چې موټر ودرېدو چې موټر ودرېدو نو یا خپه مې چوره وه خلکو راخلاص کړم سمدستي یې په فوټپاث واچولم د دې موټر نه یو مضبوط سړی راښکته شولو ما ته په بدو ورځو سر شو په کلزرو شولو چې اسکرین پسې د ځان مړ کړو د خدای ظالمان سترګې دې اوږې دې د خدای ته که په خاورو موړ شي سترګې دې اوږې دې د خدای ته که په خاورو موړ شي په خیراتونو باندې موړ نه شو سوالونو باندې موټر ته وختو زه یې راوارثه پرېښوم ولې چې زه محبوب ماشوم په فوټپاثونو لوی یم زه په پستو بسترونو زه په سوالونو لوی یم ما د خانانو د موټرې شیشې ښې پاکې کړې زه په فوټپاث باندې بېوسه ناوارثه پروت یم اوس خیرات غواړم کنډم یم تر اوسه پورې د قیامت ورځې د راتلو د انتظار نه مخکې په ژوند ستومانه یم اوس خوشحالي خوند نه راکړي په ژوند ستومانه یم اوس خوشحالي خوند نه د بل ډولای کې کینې زما د ژوند باره کې ځان سره سوچ وکړه لږ ته خو به ښه ظالم یې په خوشحالو رخصت شي خپل لیونی مین به ښه په عذاب کې پرېږدي ښه درته پته ده چې دا سړی ستا نه بغیر بیخي ژوند نشي کوي د دې نه هم خبرې دا سړی رستو لته چېرته نشي به کوي هم شوګیري به کوي له تا نه رستو به دی ښه په عذاب کې ګیر شي ښه په نشو به سر شي په میخانو به سر شي چېرته په غرو به سر شي ګوره دا ستا په وجه د مور نیازبین بچی به د ژوند د لاس ووینځي در سره وخت لا شته دی واپس را وګرځېږه د یو مین لیوني ته زندګي جوړه که در سره وخت لا شته دی واپس را وګرځېږه د یو مین لیوني ته زندګي جوړه که په انتظار ولاړ دی درته په لار ولاړ دی ځان سره داسې وایي که دا ګل رنګه جینۍ چېرته زما که شوله زه به د دې دپاره خپل سر به ونیومه د دې په خپو به یې کېږدم بس دا خبره واوره ای ملغلره واوره که ته رضا شوې چېرته مړه په خوله شوې چېرته او بیا زما شوې چېرته احد خان داسې وایي رب ته سجده به وکړم ډېر به خوشحاله شمه که ته زما شوې جانانه ځان به قربان کړمه له تانه زما د زړه د کلي خانه او بې له تا هېڅ نه یمه ګرانه رب دې زما که چې په سر دې ګرځه اولنۍ مینه مې څومره ناخبره وه ټولو میندو ته د ډالۍ یوسف په پوښتنه مینه باندې اولنۍ مینه مې څومره ناخبره وه یا سره څوک په ما مینه وه څوک په یو سر ببره وه زه به که بیمار وم دې ته به معلومه وه زه به که خفا وم دې ته به معلومه وه زه به که خوشحال وم دې ته به معلومه وه ما به ورته نه ویلي سمه جادوګره وه څوک په ما مینه وه څوک په یو سر ببره وه د دې جامې شلیدلې وې زما کور ته به نوې وه روټۍ به مو سړه خوړه زما به سته به نوې وه خپلې سختې څه کې چې زما سخته به یې نوې وه چې ما به لږ ناوخته کړو دا سمه به اوتره وه څوک په ما مینه وه څوک په یو سر ببره وه نه خو چېرته ستړې وه نه به چېرته ملاسته وه نه به ورله خوب راتلو سر ته به مې ناسته وه ما له خدای راکړې یوه دا شان ملغلره وه څوک په ما مینه وه څوک یو سر ببره وه معموله هستی نه یا خو فرشته وه جوړ یا د جنت حوره وه یا سره یا خو فرشته وه جوړ یا د جنت حوره وه دې به څه شی نه خوړه یا جوړې مجبوره وه پته نشته ولې دا ما باندې مغروره وه پته نشته ولې دا ما باندې مغروره وه هر تکلیف سېزلې وه خو هسې زوروره وه څوک په ما مینه وه څوک یو سر ببره وه سجاده معموله هستی نه ده
ګورې خیال کوه او پام کوه نوم چې د مور اخلي څوک ته یې احترام کوه لګیا درته لیوال دی خو قدر د کلام کوه د خپو لاندې جنت ګرځئ ای څومره بختوره وه څوک به په ما مینه وه څوک به یو سر ببره وه